بسم الله الرحمن الرحیم په ډیر خوشنۍ سره مې خبر ترلاسه کړ چې د کندهار د ولایت یو دروند او مخور شخصیت او د کندهار د ښار ښاروال نن د وطن د دښمنانو لخوا د یوه تروریستي برید په نتیجه کې شهید شو. ارواښاد غلام حیدر خان حمیدی د وطن یو سپیڅلی با درده او با احساسه شخصیت و. تر کومه ځایه چې ما دی پیژنده، دی د کندهار د آبادۍ دپاره، د وطن د آبادۍ دپاره او د عزتمنو کندهاریانو د خدمت دپاره شپه ورځ لګیا و، زیارکښ انسان و او د خیانت، د فساد او د درغلیو ډیر کلک مخالف و. په ډیرې مینې سره یې غوښتل چې د کندهار دپاره خدمت وکړي، د افغانستان دپاره خدمت وکړي او د افغانانو دپاره د یوې روښانه راتلونکي د جوړولو دپاره شپه ورځ د ده زیار او د ده کوششونه روان و. زه په داسې حال کې چې د هلمند د ولایت د ادارې او ټولو دولتي مسؤلینو په استازیتوب او همدارنګه د هلمند د بشهامت او غیرتمند ولس لخوا د ده مړینه د کندهار دپاره او د افغانستان دپاره یوه لویه ضایع بولم. زه د ده پاک او سپیڅلي روح ته د الله تعالی له دربار نه د مغفرت او د جنت فردوس استدعا کوم او د ده کورنۍ او اقاربو ته او ټولو کندهاریانو ته د ده دوستانو او مینوالو ته د جمیل صبر غوښتونکی یم. الله تعالی د ده وطن دښمنانو ته، هغوی چې زموږ په وطن کې وینې تویول، ورور وژنه او د افغانانو بدبختي غواړي، د الله تعالی له دربار نه هغوی ته د سخت جزا غوښتونکی یم. قالوا انا لله و انا الیه راجعون.